استقلال او ازادي چې ده دا د انسان د پاره او د انسان د ژوند کولو د پاره تر ټولو یو مهم شی دی. موږ او تاسو چې په تاریخ کې کومې مبارزې کړي دي، کومې قربانۍ مو ورکړي دي، همیشه مو په هغه کې د ازادۍ غږ پورته کړی دی چې موږ د چا غلامي نه منو او د چا تر سیوري لاندې د خارجي استعمارګرو او یا پردیو تر سیوري لاندې ژوند نسو کولی او نه یې زغملی سو. په دې لاره کې موږ او تاسې سختۍ، مشکلات، ستونزې او ستړیاوې ګاللې دي، خو الحمدلله چې د تاریخ په اوږدو کې هر وخت افغانانو د هر استعمارګر په مقابله کې کامیابی ترلاسه کړې ده او استقلال یې ګټلی دی. افغانستان او په مجموع کې هر هیواد چې وي هغوی هر څوک د خپل استقلال ساتلو او د خپل حریت لپاره کوشش کوي، هڅه کوي چې په هیڅ لحاظ په یوه مورد کې هم د چا تر اثر لاندې رانشي او خپلې ملي ګټې د نورو د ګټو دپاره یې قرباني نه کړي. دا چې الحمدلله سږ کال موږ او تاسې استقلال او ازادي او دا یو سلو درېیمه کلیزه په داسې یو حالت کې لمانځو چې په واقعي معنی افغانستان آزاد، خپلواک او مستقل دی. په نظامي ډګر کې هم الحمدلله د هیچا تر سیوري نه دی لاندې او نه قوتونه په چا پورې تړلي دي او نه د چا غلامان دي. نم په اقتصادي لحاظ اقتصاد الحمدلله په چا پورې تړلی دی، نه مو سیاسي پالیسي په چا پورې تړلې ده. په هر میدان کې آزاد او خپلواک یو. خدا ازادي ګټل، د ازادۍ دپاره مبارزه کول دا ستونزې او مشکلات لري. اقتصادي مشکلات به هم راځي او سیاسي مشکلات به هم راځي. هغه خاص د دې دپاره چې خلک یا بعضی هیوادونه موږ او تاسې دې ته قانع کړي تر څو د دوی هغه غوښتنې چې هغه زموږ ملي ګټې نه ایجابوي ورسره ومنو. موږ د خپلې عقیدې او خپلو ملي ګټو په خلاف د هیچا اوامر، فرمایشونه او غوښتنې نسو منلی. موږ تعامل غواړو، موږ د هیواد پرمختګ غواړو، موږ د اقتصاد قوت غواړو، موږ سیاسي پرمختګ غواړو، موږ په نظامي میدان کې د سیمې په سطح یو قوي ځواک غواړو، خدا په دې قیمت نه غواړو چې خدای نه کرده ازادي او استقلال مو تر سوال لاندې راشي. ځکه د ازادي او استقلال دپاره افغانانو او زموږ او ستاسو نیکونو همیشه قربانۍ ورکړي دي.